فرق وهو ما ما ترى نو ما مرقري و قاعد يغو مرقري و يغو تيليفون بيغريك و الباندي فايسي بابا فايسوكي تلويغ رمى لوكسي نيكولاي اجي ويل تسرع زر بزر ربي دري زر ربي بطران كتاوان كما بسما فايسي راوتي آقا بل رز خدا سما علی ولا تا تا دو جدان تم سی جفن و بیا خان صاحب کارو بار ما سکون بیا سکت آقا برون خرس کلو ولا خنا اگر اتجان هم بگر بانی کلی بود لوک پلانت استا زبا تیلیفون رو سروا کم مورد کیا استا ورور پختنه جنی کم زه پختنه جنی کم چې سره ستا نست زه ورور ته سره ډېر ژوند کم چې ستا نست سره نست ما کور ودان کور ودان تر سوخانه سره تر ومنډمه سګور دا بیا درته ورګه واځي تا وګور